merda! ماشاءالله زما ساجد بچی خو په دې کلر کې ډېر ښکلی ښکاري. مورې تاسو خو مې تعریفونه کوئ، خو ګورئ په ما نن ډېر زیات ناوخته شو. په تا هر وخت ناوخته یي، په کلاره کېنه، ناشته وکړه، بیا به ځې. مورې یو خو دفتر لرې دی او بل په لاره کې رش بلا زیات دی. زما خو همدا کوشش مورې چې په خپل ټایم آفیس ته ځان ورسوم. ټول عادتونه دې خپل پلار ته تللي دي، هغه دې الله وبخښي، هغه به همدا عادت وو. مورے تاسو ته خو پته ده چې دا پرایویټ نوکری زه د مجبورۍ نه کوم. انشاءالله چې د غټ امتحان ریزلټ مې راشي او په ښه نمبر پاس شم، مورې نو ډارې به مې ځان پولیس کې برتي کړې. انشاءالله. نه نه مورې، په ما باندې مخکې نه ولا نه وخت یم. په مورې نورې خبرې به بیا کوم، د الله په امان. مورې ته په کینټین کې څه وخورم؟ اوس را باندې وخت دی. زبجے دا مخیر رنا شا اللہ دے ساتھ جون ٹول لاری آسانی کی. آمین.
څنګه زما درې بابا زه تاسو نه خپې ما او ولې تاسو وین چې زما اسلام با ته صرف د ډول سره پاره سم او پورا 300 ورځې انتری کړې او مای سویټ ډاټر از مای پولیټیکل پرابلم ای جاست کم هیر السلام علیکم کا سلام څنګه ہے ہے اس ٹائم یہ ہے بابا د کوم خدمت خو کوي خو خپل لور لاړو له ټایم نه ورکوي د ټایم به ولې نه درکوم بچیا ولې به نه درکوم ټایم ډېر زه پوره یوې هفتې په پروګرام به درم اوکې ان پوره هفته هم ستا په نامه رښتیا وی بابا زما بابا زنده باد زنده باد ستا بابا در اپنی ستا سوشل میڈیا شوق کم زیادت ہو رہا سے دو ستا ویڈیو گا چکن دیا وائرل کی گی اور کنا کاکا جی زخوی پا ویڈیو گا لو جوڑو لو ستڑی کم دری کالا مخی جی چرتا ہو کنا اس مو مخد تکی والا رہا اڈو مخی نزی داو گورا کنے بابا فرحان دا دیوانا منی گا خا ہر ارس ما پس خاندہ آگئی رشتیا فرحان تدا زما لور نه کلاش ہے او تو گورے چی زما بچی به اور دوم را مشور شي چې زما هم لائن کې ورتا ولاړی ما بچیا پلیز ا ټوکرا او کاکا جی زب ور سره سیلفی وباسم خو په خوب کې په حقیقت کې نه سر تاسو په زړه کې د غمونو یو لوی طوفان دی او هغه طوفان ما ته اکثر ستاسو د سترګو په اوښکو کې ښکار شي مورې د بابا د شهادت مې پوره درې کاله وشو زموږ خفګان په خپل ځای مورې خو د الله په نس د شهادت درجه ډېره عظیمه ده او مورې موږ له د بابا په شهادت او په عظمت فخر پکار دی فخر خو په زم ډېر زیات کوم بچي خو چې تا ته وکړم استاد بابا کا میرا تو ڈھیر سے حق محسوس ہے بابا خود ہی پولیس پر محکمہ کی یو سپاہی ہو خدا ہے ڈھیر نو یار بار چیزا سب تک پل سینے در پولیس خط افسر جوڑو اخ پل دار مانو نا پل دار مانو نا بابی رجو ما خو افسوس آغا دار مان کبر تو یو گا ہاو تو بچے دې دنیا غمو ته یوازې پرې خوستي او ما هم بابا سره دا لوس کړه مورې چې زه به دا غدا ارمان ضرور پوره کوم او د پولیس وردی په غاړه کوم بس مورې تاسو دا دعا کوئ چې زما د اگزام ریزلټ راشي او زه په ښه نمبر وپاس شم الله دې په هر امتحان کې کامیاب کړه
ځکه چې د بابا د شهادت نه پستا په دې کم عمر کې ډېرې سختې وړي دي. کله دیاړي مزدوري، کله په هوټلو کې کار، کله په پېټرول پمپ کې نوکري، هره سخته دې پسان تېره کړه. خو خپل تعلیم دې نیمګړې پرې نه خوستو. خو زما پوره یقین دی مورې چې دا ټولې سختې به یوه ورځ په راحته کې ضرور بدلېږي. او هغه ورځ لرې نه ده چې د پولیس په وردۍ کې به زه لومبی سلوپ تاسو ته کوم. الله دې چې دا ورځ ډېره ضروري ده. خو بچې ته ایماندار یې او ته خوددار یې، هغه لارې هېره نه کړي په کومه لار چې ستا شهید بابا روان و. نه مورې، د بابا خوددارۍ او ایمانداري خو زموږ د ژوند سرمایه ده، زما د ژوند رڼا ده. او دا رڼا به مورې ما ته د ژوند نیغه لاره ښیي. په ما اعتبار ساته مورې، زه به تا دنیا ته چرې هم ټیټ سترګې نه کوم، چرې هم ټیټ سترګې نه کوم مورې. شاله شي سویا، ما ته خپل بچی نه همدغه ته بابا. ماته زار نن خو مې بچي ډېر خوشاله خوشاله آفس ته روان دي. و مورې خوشاله به نه یم، نن مې د دې جاب روم به تنخوا ده او ان شاء الله چې واپس راځم نو تاسو ته به یو ښه شانتي سوټ هم راوړم. و بچي، ستا په تنخوا خو زموږ د کور گزاره په مشکله کېږي، ماله به سوټ د کوم ځای نه روي. مورې نن سبا خو کامیاب خلک هغه دي چې رشوت لي، پردی حق وي، غلاګانې کوي او د ایماندارۍ کارونه په بېمانۍ کوي. نه بچي، تا ته خو ما او ستا شهید بابا دا سبق نه دی ښودلې. دلته سبق خو زما لاره نیسي مورې، کنې دا زړه خو وچ نه هر څه زم شروع کوم. ځکه چې دلته د ایماندارۍ نه د دولت طاقت چلېږي. مورې مورې، په دې وخت کې کامیاب انسان هغه دی چې ښه ډېر دولت وي ورسره. بچي، تا ته نن څنګه خبرې شروع کړې؟ زویا زه خو ستا دې خبرو ته حیرانه یم. مورې مورې مورې، زما دې خبرو ته مه حیرانېږه، ځکه چې زه حقیقت یم. بس چې دنیا دستور ته وګورم نو هسې مې زړه راتنګ شي. یا الله خیر، ساجد خو نن څه ګډې وړې خبرې شروع کړې. دې نه کې را دي نن سسمې نه ښکاري. مستر ساجد، دا ولا ورو ستار دا فرست مانث سیل. ډیر مننه سر جی. ګوره ساجد، موږ د خپلې کمپنۍ کې ډیر سلیکټډ او مهنتي او ټیلنټډ کسان لرو. پورا میاش ستا کارکردګي چکوړه چکوړه کړه. نو سر په دې نتیجې ورسېدم چې ته انتهایی مهنتي او ډیر مخلص انسان. ډیر مننه سر. سر جی زما په شخصیت کې دا اثر زما د مور د پلار د تربیت دی. او زه ان شاء الله سرجی دې نه هم زیات مهنت کوم او تاسو ته وچته شکایت مو قدر نه کوم. ګوډ ویل دن ساجد، زما ستانه هم دا ته وکړه. ان شاء الله ستاسو مهنت زموږ د کمپنی بل په مخ په تر کې روان دی. ویل دن یار، ویل دن ښه، تا له فایز ما پیسې سره واسو سید دزی تاسو خبر. استاد لي موبايل ولا شوف اخي كل خدمي مياش مخي قطعكم هنا غشتي ونري
او اس بل اخلی اگر میاش مخ کی خبر آوا اس سنے مادر بیل دے اس سنے مادر پر آگر دے دے امسا ممک کو مبیل دے او تو مدی سکھاو رو کنا چندر تبود رہی اسے سب چٹریس چینج کرو مرشی کنا و موری خوشحال بنیم نن می ددی جب روم بیتن خادا او انشاء اللہ چو پاس رازم نو تاس تبه خوشانتی سوت هم روڑم ګری اثر اته ځان نه هیرو مجوړا وا ستا په دې ما ملي کې اس کار نشتا کار په کې ولی نشتا شرم کارم کې او بدمعشم کې د لشو ورکا افسوس دې ستا په دې سوچ چې د خبرې نه خبر نه دی دې خبرې نشتا غړي زما خبره ترو ترو ریشا سره بګورو پر ذات له شو ورکه کې په زور به نه دوه درته غلې شا مام په دې لاسونو کې سبګړې نه چولي د زور خبرې کې دې داسې نه مې مبارک شي دا یو غریب کور مورانا وا
نقشہ دے لگا وہ گورا ایکسپیکٹر سے تی الگ مان اگلا کرے دا او اس تلاشی نہ راگے تلاشی ول نہ ورگا لگا گورا انسپکٹر سے دا سے دروغ ہوئی ما دے دین اگلا نہ دکڑی او چما اگلا نہ دکڑ نو زتا لاشی ولے ورکم رجی تا اگلا نہ دکڑی تا لاشی نہ ولے رگی دا گے تسلے دا پارتا لاشی ورکن انسپکٹر سے دے دا سے نہ مئی تدی چل ما سرشتری تا سو خپل موبائل راکی ہاتھ کے ہو سا
ترور بیبی په دې حرکت ساجد ډیر بدنام شو او دا وخت آ پتانه کې دی. جام کړی دی کنه لغون تا ته څنګه شي کولی نو دا ریا ساده چې بیا د پرداسي جرمونه کې ټیپ انسپکټر سي خو بس دا یو ته پوز نه کوم چې زمون په ملک کې د قانون د تقاضي ولې جدا دي د امیر د بار یو شان قانون نو د غریب د بار بل شان قانون د زورور د بار یو شان سزا او د کمزوري د بار بل شان سزا هر د ځنګل دا قانون به زمون په دې ملک کې کله بدلیږي انسپکټر سیب ته بند کړه بکواس ستا مطلب څه دی مطلب مې ډیر آسان دی انسپکټر سیب ستاسو قانون او زمونږ د ملک ولس دا هغه چې نه په بیان په پټو سترګو اعتبار زما د بې ګناهۍ اواز چا هم ونه ریدو ولې انسپکټر سیب اخر ولې ستا د ولې جواب دا دی چې شر ظاهر ګوري او په ظاهر ته قصوروارې تدلیشی زه خو زم انسپکټر سیب خو د تلو نه مخکې درته یو خبره د پولیس په دې محکمه کې زما بابا هم د ایماندار سپاهي په توګه خپله ډیپټي کړې ده او یو ورځ د خپل فرایض په دوران کې شهید کړلی شو زه فخر کوم انسپکټر سیب چې زه د یو شهید کانسټبل زوی یم زما دې ورته سره ډېره مینه ده انسپکټر سیب کوشش وکړئ چه دې ورته د عظمت حیا وساتي او په دې ملک کې د ځنګل دا قانون بدل کړي کني را روان نسلونه به تاسو چرې هم معاف نه کړي الله په thank you.
بابا روان دیکھ زمان کالے بھی آؤ دیکھ زمان کسی بھی دوری جوابداری چه شر ظاهر پوری او پا ظاهر ظاهر سروار ای ساجدا ما تا نو پتا چکتا با دوم رو بیم دیلی سکا چستای را دیخو دیر مضبوطی بیم تو خو یک تنها دی دنیا سر پا جنگ وی یا نن دربار سے چلو شو چی او معمولی حادثی تو خود کشید تیار کی دم را یاد ساتا تر تا خود کشیو کا دی دنیا بدا واضح شی تو گناہگاری او چند پاتی نشی استاد آغ مور بسکی گی کما مور چپ دی دنیا کی صرف ستا پاسری جونتی رئی کما مور چپ دی تمدا چیو رس بزا ما ساجد بچے بریالے کی گی دوی سڑے بتی جوڑی گی دہاغ درد دل مور مانونو خور ما چوا انسان کی ہمت پیدا کر ساجدہ جنگی گدی دنیا سارا او ثابت کدی بھی ضمیر خلق تا تبی قصور ہے تبی گناہ ہے یا ترا تو ہوا ہے چیز سو کم تو پتنا میدا جنز سنگ تیر کم سب پلی مور دا سنگ مقام اخبرشم واتا زما مور معلوم دا اگر ما چر ماف نکی چر ماف نکی اور تا سر ڈیر بنا گئی زما یقین دے چاہا بستا پا بھی گناہ ہے ادبار ضرور کئی اب تا معاف کئی او بیا ساجدا دا پہا اپا کا لا فرمائی زب یو انسان وانی دا اگر دا برداشت نہ زیاد بوجھ نہ چو نو بیا تا ہمت ولیو بھی للو دیکھ اٹھے سر دیکھ اٹھے سر دا فخر نا آسمان تو رسو
کوشش لپاره تا د خپل مور او د خپل پلار فکرونه ارمانونه د بدنامۍ په اور کې ولې اوسېدل؟ ولې ولې ستا د ولې جواب زه تا ته څنګه درکړم مورې؟ زه تا ته دا باور څنګه درکړم مورې چې ما د خپل بابا د شهادت پر رتبه هیڅ داغ نه دی لګولی؟ ستاسو ته دا باور څنګه درکړم مورې چې ما د خپل بابا د خودداري او ایمانداري لارې نه ده پرېښي؟ ستاسو ته دا باور څنګه درکړم مورې چې ما ستاسو فکرونه او ارمانونه د بدنامۍ په اور کې نه دي سیزلي؟ ستاسو ته دا باور څنګه درکړم مورې مورې زه خدا تصور هم نشم کولی چې تاسو د فخر هغه آسمان نه د ذلت د ځمکې ته راوغرقم؟ ستا خوخ او رخو ما دا تندخ کلا دا موری ستا سو بخو که خوز ما جنت دے موری زما جنت دے
سمستاسو بهر سے کی شہرت چرچی دی تیرا تو وے چے دی شہرت مبارک استاسو سخی حالت دی ہے تاسو خوشحال ہیں بالکل بالکل سڑی رسیا تا خوشحال ہیں او سما پسر کے چکم دے شہرت ارمان نو حال لا مال نن راکو او پتی کی ما سر پورا پورا مرست چے دا مال فرحان دا استاسو وجه چې کومه لږ بدنام شوې ده د هغې د مستقبل به څه کېږي زه د هغوی د مستقبل ذمهواره نه یم هغوی غلطي کړې وه او سزا ورته میلاو شوه ته یو معمولي شیز لپاره تا د خپلې مور او د خپل پلار السلام علیکم ګرانو مینوالو زه یم عمر فاروق او زنن داسې یو هسته سره ناست ما چې غیلا الله تعالی یو لوی شهرت ورکړی دی اوس زه ستاسو ملاقات کوم د سوشل میډیا یو سټار سره زیبی سره بچی دا خدای الله پاک مهربانی ده چې دا هغه الک په یوې غلطې باندې الله مال دومره شهرت راغو او زی دومره بلندې ته رسولم لیوال خو په سوشل میډیا ډیر مشهور شو په داسې شهرت پسو کې چې انسان پکې بدنام شي بې عزته شي پکې په یو فایده ورته وشوه چې د هغه جینۍ په وجه ده ته ډېر لوی پهچان پیدا شو ساجد تاسو وګورئ درا شي د کارډ سره مطلب دا کنه چې ستا هغه جینۍ په مس کې چې کومه واقع شوې ده که نه د هغې په وجه ته په دې معاشره کې ډېر بدنام شوې او بیا تا ته خو زما د سنونو پته ده که نه مشره ساجد چې بدنام سړی په خپل فم کې نه پیدا کړ سبا سبا دې سیټ ته رانشي سر ما خو به اکثر دا سوچ کولو چې تاسو یو سنجیده او باسوله انسان یې نن ما ته اندازه وشو چې زما سوچ غلط چې تاسو هم د هغه خلکو په شان یې کم خلک چې بغیر څه تحقیق په بل الزام لګوي او قصوروار یې ګڼي روغو ته رښتیا ووایو رښتیاو ته دروغ زه
زمیر په خپل اندانم چې زه نور دلته پاتې شم. زه تاسو دا جاب خپله مرضی مریدم. ټیک شو نشه ساجد، زه تاسو سره یم. ته تللی شې. مطلب دا کنه چې ستا هغه جینۍ په مس کې چې کومه واقع شوې ده نه، د هغې په وجه ته په دې معاشره کې ډېر بدنام شوې. بدنام سړی په خپل فارم کې نه پیدا کړ، سبا سبا داسې تران شي. دستور ته حیران یم چې دا خلک په یوه لحظه کې انسان د اسمان نه ځمکې ته راغوزر کړي، او دا تپوس هم دې نه کوي چې څه رښتیا دي او څه دروغ. په ګولۍ دې ولې داسې خلکو داسې نوکري د بابا دې دومره پنشن راځي چې زموږ په ډېره ښه ګزاره کېږي. خبره د ګزارې نه ده مورې، خبره د انصاف ده. او دا د کوم ځای انصاف دی مورې چې دا خلک یو جنۍ ته په دروغو ویلو انعامونه ورکوي، او ماته په رښتیا ویلو ته بدنامې داغونه راکوي. بچې زما پوره یقین دی چې ستا د بدنامې دا داغونه به یو نه یو ورځ په نیکنامې کې ضرور بدلېږي. وای زویا چې جذبې نیکي که نه او صادقې نو منظرونه په خپله خپو ته راځي. بې شکه مور چې تاسو ټیک وایې، زه به چرم همت پرې نه دم، او دا به دې دنیا ته ثابتوم مورې چې زه بې ګناه یم. بس چې ته ستا یقین را سری نو بهلات به چرې هم ونه منم. بچې که دا ټوله دنیا هم ستا خلاف ودرېږي، ستا دا مور به تا سره په دې یقین ولاړه یې چې زما زوی بې ګناه دی. وای زویا زه به دا جنۍ چرم معاف نه کړم چا چې د بدنامۍ دا دوک ستا په غاړه کړی دی. چرې مې معاف نه کړم، چرې هم نه. No!
عجیبہ خبر ہے فرحان، یعنی زیبی پہ دمرا لگ ٹائم کے دمرا پاپولارٹی گین کا یو ویڈیو سارا ماٹول جن ورکلو سیاست تھا خو دمرا پاپولارٹی دمرا شہرت خو ماں نکلو مند چی سمرا دام شہور شولا بالکل کاکا جی، دا الیکٹرانکس میڈیا او دا سوشل میڈیا ٹول خلق اخی پسی گرزی او دا خپلو چینلو پروموشن دا پارا تے انٹرویوز کئی دا پہلا پریک دے کاکا جی، دا پاکستان غٹو غٹو کپنو والا ورتا پا کمرشل کی دا ماڈلنگ کولو آفرز ہم کڑی دی او کاکا جی کل چے مونگا بازار تا لڑشو یا پبلک پلیسز تا لڑشو نو ٹول دنیا تے راچا پیرشی سوک پر سر سیلفیاں نیو باسی سوک تیا ٹوگرافی اخلی ہو اللہ کاکا جی دا دے پبلک نف مونگا دیر زیاد تنگشی بھی ہو ویری گوڈ ویری گوڈ بچے ہاں فرحان زہر گورا چی کم انسان پل مقصد دا پارا محنت کوی نو اگر انسان تا خو بے ضرور یو مقام ترسی دل پکار دی لیکن سنگا چی زمان لور زیبی تا ملاو شو یو شہرت یو مقام کسنگی ما با اپنے لور پسے فولی سپورٹ او زی بچے رہے ہم نا میڈیا نا منے نا کوا بلے سی دادا دے ارمانو او دادا دے حق ہم دے ہم دے دے پارا دے ٹول سٹرگل ہم کڑے دے خو یو خبر ده دا سنه چې چره د خپل بابا جانی ده هیر کی د خپل شهرت په اوچته منظرو کې Thank you.
شو اخو مان استا پشان سوشل میڈیا والا واغی چنے واغس تا ہر سن محروم اکم تا خپل عزت نے محروم اکم تا خپل جاب نے محروم اکم تا خپل مستقبل نے محروم اکم ما سر پاد سدی استا سو سوشل میڈیا او ددی ما شیرے بی زمیر خلقو سما پا عزت یو دا سے دا غلا گولو چه تر مرگ وام صفا نشی اخیر زمان کسور سو دا زمان کسورو چه زن آره نو او آغای او سر وا ستاسو خلقو خو زمان یو خبر مواری دو زم گناگار کم او بل طرف تا دها آغا جنه پچا لکه یقینو کو او دا شهرت آغا آسمان تا مرسو دا او لس دا قانون او دا ما شرا دا آغا جنه مرس تا ولی گئی او بیا ستاسو دا سوشل میڈیا این کران چاسر چه دا صحافت ڈگری هم نیشتا سوگا تم پاس دی سوگ لسم فیل نسا سوچ لری نسا تربیت او نسا مشاہدہ خو بس پڑھنگ حریان دی دخپل فیدی دا پارا او دخپل چینل ریورشپ دا پارا رشتیا دروغ گئی او دروغ رشتیا گئی او دار سوچ نہ گئی چی دیو انسان پا جوند و عزت پا سفر پیوزی ستاس دو بیسا فیل پا وجہ زما دا رزق وسیلہ ختم شوا زدخپل نو کرین و بستلے شو او اوس ما ته زما د بدنامۍ په وجه څوک نوکري نه راکوي زما کونډه مور ټوله ورځ زما لاره څاري چې زما زوی به راځي او ما ته به د خوشحالۍ زیری راکوي اوس تاسو ما ته ووایئ چې زه خپلې مور ته څه جواب ورکړم ما سره چې کومه بې انصافي وشوه زه د هغې تپوس د چا نه وکړم یاد ساتئ چې هغه ورځ لرې نه ده په کومه ورځ به چې زه دې دنیا ته دا ثابتوم چې زه بې قصوره یم زه بې ګناه یم دا انسان چې نن د کومو تکلیفونو نه تیریږي دا صرف او صرف زموږ په وجه زیبی د دې هلک ژوند تباه کو او په خپله د شهرت په منارو ولاړه ده خو زه د یو بې ګناه انسان ژوند نور نشم تباه کولی زه د خپل ضمیر مجرم نور نشم جوړېدی دیاړی مزدوری لا روانې آ مورې دیاړی مزدوری لا روانې مورې ستاسو په سترګو کې دا اوښکې مورې کوم سبب به چې تاسو ما ته د همت را کولو نن هغه همت ستاسو د سترګو په لیمو کې کمزورې ولې شو څوکم بچیا مور یما بے وسه یما تخپل بچی پا تکلیف میں زړه دردیږي دی دنیا زما بچی ته ډېر تکلیفونه ورکو دا تکلیفونه په راحت کې ضرور بدلیږي مورې هم تاسو راته ویلو چې د هر شپې نه پس یو ځلیدونکی سحر ضرور راځي دا سبق ما ته هم تاسو راکړی و مورې چې سپرلی به د خزان د زولنو نه ضرور ازادیږي خدغه سپرلی زمونږ د نصیب نه ولې مرور دی بچی د دې د راتلو پته ماته زما سترګې ستړی ستومانه شوې ګوره مورې ته همت بېلې نو بیا د حضرت وان زما هم نشته دی مورې زه هم ستاسو په ډاډ د ژوند د ازمیښتونو سره په جنګ یم ما ته په دې جنګ کې ډاډ ګیره نه راکړه مورې په دې ازمیښتونو کې بریالی شم بریالی اوسې بچې بریالی اوسې د ژوند په هر طوفان کې بریالی اوسې دا تا ته د یوې مور دعا ده Thank you.
الله دې چاله هم داسې د بې عزتۍ زندگی ورنکړي. او کنه یار تم رښتیا وي او ده ته وګوره، الله پاک د اسمان له ځمکې ته راګوزار کړو. وعلیکم السلام. هلکه نننۍ ډوډۍ دې واله او بیا مهرباني وکړه دلته کار لمه راغله. ولې منشي صاحب؟ ما خو نه پېژندې، خو ما ته ملګرو وویل چې دا ډېر بدنام دی، بیا دلته کار لرا نه شي. خبر ده کمه راشي. نه پېژندې، خو ما ته ملګرو وویل چې دا ډېر بدنام دی، بیا دلته کار لرا نه شي. الله أكبر، الله أكبر. خورنا بتعيد خورك خخيجي با خبر إنسانا ترمي ترمي كي جبا خورنا بتعيد خور کی خخی گبا خبر انسان ترم ترم کی گبا نہ پیتائی دغ خور کی. یا اللہ تپ منگ رہے مو کی پاک رب، یا اللہ حکم امتحان کے چھتے ذرا گر کڑے دین میں خیزت سر را بہار کے. یا اللہ رب العالمین تم مددگار شی. یا اللہ سخوڑیر ستلشم. یا اللہ ترحیم و غفوری پاکا ربا تم مددگار شی. یا اللہ دا کم خلق و دلاسا چما بھانے داگ میں اختون را غلی دی پاکا ربا تاغی تا دنے کو ہدایتو کی او داغی پذرا بھانے درہ مبتوئی کی چی زما دا بی گناہ ہے ثبوت ور کی. یا اللہ تم مددگار شی پاکا ربا تم مددو کی. یا اللہ اور موجود زدا قانون ډېر احترام کوم. ما یقین دی په خپل لور باندې چې هغه چرې داسې غلط قدم نشي اخیستی. انسپکټر صاحب، تاسو سره اخر ته دې خبرې څه ثبوت دی چې هغه حالت دی ګناه دی او زه ګناهګار یم؟ بیبي، قانون بغیر ثبوت چا پسې ځي نه. انا دي خبري من سر سبوشتا. هلا كانوا راجي
کې کوي ورنا فرحان است او سما خلاف کې کوي ورتا او ما کوي ورکا زکه چې زه نور د ګناه بوج په خپل زمير باندې نشم ګرځولې ته دې هلک تکلیفونو او مجبوریانو زه په دې خبره باندې مجبور کم چې زه حقیقت بیان ورکم انا بچیا دا رشتیا دی او کاکا جی دا هر څه رشتیا دی تا زمانه چې چام کړی دی کنه لغن تا ته څنګه شو بولې د خپل عزت نه محروم کم د خپل جاب نه محروم کم د خپل مستقبل نه محروم کم ما اون پی جان دی خو ما ته مرګرو وی چې دا ډیر بدنام دی بیا د تکار لرا نشي فرحان دا تا نن ډیر غټ کارو ته چې یو مظلوم انسان دې د ظلم نه بچ کړو دې نه خفه کړم لري نن دې زه شرمنده کړم په خپل سترګو کې زه په خپل شرمنده شوم بچیان ساري چې هر څوک یې زه شرمنده یم تا نه معافي وایم Once again, I'm sorry, my son. Namashra, that's a man of my female warrior. So, what's a man that's a serf that you get at the chief? That's a pretty lure that we had keep. Here comes a lady. To take care of the chief. In the car, I was shooting the day more of a fast shivet. A zump says he caronaki dumra masrufo, chimata a sasa monashu. Mach palibachay the wacht were in a crow, Tarbiat me were in a crow. او چې کوم خلک خپل اولاد ته وخت نه کړی واره او تربیت ورنه کی دا غوی به همدغه شان انجام چې څنګه سما د لور انجام شو بچ ام سر فرحانا زما تا اچره هم معاف نه کوم تا ما سره ډیر بد وکړل دی وی کم بچ تا سما سره وکړو دا غوی جواب زده چا نه غواړم زما ژوند زما مستقبل ته بابو د دې جواب زده چا نه غواړم د عزت په ځای راته د بې عزتۍ هار په غاړه کړو د دې جواب زه چا نه غواړم تاسو خو د شهرت په تخت کې ناستئ خو زم د ذلت په تختو وغورځولم د هغه اوښکو حساب زه چا نه غواړم کمې اوښکې چې زما د کونډې مور د سترګو نه لکه د باران ورېږي ته خو پخپلا د عزت په لار روانه شوې او زه د بدنامې په دل کې وغورځولم ولې آخر ولې ستا د ولې جواب خو موږ سره نشته درځه زه به کوشش کوم چې ستا وران کور بیا آباد کړم ستا تله عزت بیا راواپس کړم زه وایم مشره چې زما تلې عزت به بیا واپس راشي ته تانه تا ټلیفون کوم یې دې کا سپر نه وړ چې تاسو نو تانه تا بوزو او ان پیری ته کوم او درې ګا انسپکټر سره انسپکټر سره ما هوسم د بدنامې دا ژوند د ډیر نس دینه ولیدل په دینه تی جوړ رسیدم چې د انسان اصل دولت داغه عزت او نیکنامی ده انسان نه چې هر رشته او هر نعمت جدا شي نو بیا واپس راشي
خو چې عزت عزت یو ځل د چا لاړ شي نو بیا واپس نه راځي. انسپکټر صاحب، ما سره خو چې څه کېدل هغه هسې مو شو، خو زه نه غواړم انسپکټر صاحب چې اوس زما د نیکنامې به بدل کړي د یو پښتني تور سرې په عزت د بدنامۍ تور داغ ولګي. انسپکټر صاحب، دا که هر څه ده خو یوه تور سرې ده، او د تور سرو د عزت حفاظت د پښتون شان دی. زه به خپله پښتو چرې هم خپل مطلب دپاره قربان نه کوم. انسپکټر صاحب، انسپکټر صاحب، زه خپل شکایت واپس اخلم. دا تور سرې خاص د هغه الله رضا دپاره مو بیبی، د تلو نه مخکې دغه یو خبره راته کوم چې عزت د ټولو یو شان وي، که د امیر عزت وي او که د غریب عزت. یا د پاره چرې هم ته یو غریب عزت ته سپک ونه ګورې، یا د پاره چرې هم ته یو غریب په لمن د بدنامۍ دا ونه لګوې. امتحان ریزلټ رالو او ستا د زوی په دې امتحان کې په ډېر ښه نمبر پاس شو. دا سمه بچې، یا الله، ستا لاک لاک شکر دی. بېشکه ستا په در کې هېڅ کمی نشته. ته انسان د لوی لوی ازمیښتونه نه رابهر کې او په انعام کې والا ډېر څه ورکې. او بلې مې دې خبر کړم مورې، د کومې نوکرانې چې زه راویستلی شوی وم هغوی هم راپسې سوال جواب کړی چې نوکري سره د ترقی درکوو، او دین علاوه نورو هم ډېرو کمپنیانو راته په ښه پوسټ باندې جاب آفرونه کړي. خو نه مورې، زه به اوس صرف د خپل بابا ارمان پوره کړم او پولیس محکمه به جاین کړم. ډېر زر به زما په وجود کې پولیس افسر وردې وینې مورې. او مورې، ما خو تاسو ته ویلي وو کنه چې په دې وردې کې به زه نوم بی سلوک صرف تاسو ته کوم. ثابت
تاسو دلته حیرانی گم ساجدا ستا عمل او ستا خبرو زدا اسمان نا زمکی ترا وستا زنن تانا د هر خبري معافي غواړم چې په کومو خبرو باندې ستا زړه دردېدلې دي زنن تانا د خپل جرمونو معافي غواړم تا چې کومه پښتو زما غوندې کې تور سره سره وکړه نو زه به ستا دا پښتو هېڅ شرم هېره نه کړم تا زما خبر او تکبر د خاورو لاندې کړو او زما د سترګو نه دي د شهرت او د دولت پټې کوسې کړلې او ما د هر هغه خبرې نه توبه وویسته کومه خبره چې د یو تور سری په عزت باندې د بدنامې داغ لګېدي ما د سوشل میډیا هغه دنیا پرېغوسته چې په کومه کې خودغرضي ده او لالچ دی او د شهرت لپاره هغه عمل کوي چې نه یې دین مني او نه یې دنیا مني زه به اوس هغه د عزت ژوند تېروم کم ژوند چې یو حیادار تور سری د پښتو په دې معاشره کې تیری خو د دې ژوند لپاره ما ته ستا په شان د یو پښتون ضرورت دی چې ما سره د ژوند په سفر کې قدم په قدم روان ستانی عزت غواړم او د حیا ساګر غواړم او د ژوند په سفر کې یو زیر دم غواړم سوشل میډیا خود غرض دنیا نه را بهر شوې زما په خپل سر خپل لمن تړل غواړم نو زما د ژوند په هر از میخ کې تا سره ولاړ یم زما په تا دا احسان ضرور کوم اسنه چې بیا مې د ژوند په لار کې आवाज کړی هیڅ شرم نه دا تاسو د یو پښتني لوستي تر مرګ پورې با زستا په نامه ژوند دی زما صرف ستاسو سری ډولې په انتظار یم لوری چې ساجد معاف کړي ما معاف کړي الله دیو کی چې دا پاکی چون ته ډیر په عزت په حیا کې تیر کی شریفینه چې باغشه جرمه سزا شي که زما درو یو اختیار کو د کو نه بدل د کربلا مې دا جوړ کم هغه دې کوي کام نه بهر کړه چې زما دا کوم شپه چې تاسو په دې بیابان کې اواز یې رکړه نو دا شپه د یو پښتون لپاره توري او لګېدلې په سور هوري ستا د تمن چېړم به ګولې با سما په سینه چلیږي بیا وستا خور ته رسیږي نو بیا ها غلا سنا د پرې کول وی او سور هورتا د غرزول وی زه پرونم زور اورم او سبابم زور اوري ما ما پورا تحقیق کړه دے او په دین ته جرش دلې ما چې اصل مجرم بل څوک دے و ظالمې ستا د خاندان خو په دې ټوله علاقې یو نامه ده دې خو غیرت کې بي مثال دي ځکه مې سره ور سره خوشاله دي نن د دنیا یو طاقت تاسو د مرګ نه نشي بچ کولای
د دې مخ خو د ګلاب دی خو زما دا لاس هم د کساب دی زه د پښتو په جامه کې ګرځم او زما د رور په رګونو کې پښتون وینه ده تمام یوٹیوبرز کے لیے خوش خبری اگر آپ کا یوٹیوب پر چینل ہے اور آپ اس کے ذریعے پیسے کمانا چاہتے ہیں مگر 1K سبسکرائبرز اور 4K واچ ٹائم پورا کرنا آپ کو مشکل لگ رہا ہے یا چینل مونٹائز کرنا چاہتے ہیں مگر کر نہیں پا رہے تو فکر کس بات کی ابھی احمد ایڈورٹائزر سے رابطہ کریں اور نہایت مناسب قیمت پر اپنے چینل کے لیے نان ڈراپ 1K سبسکرائبرز اور 4K واچ ٹائم حاصل کر کے ہم سے اپنے چینل کو 100% مونیٹائز کرا کر چینل سے پیسے کمانا شروع کر دیں اگر آپ مونیٹائز چینل بیچنا یا خریدنا چاہتے ہیں تو ہمارے ہاں 1K سبسکرائبر سے لے کر 1 million سبس تک مونیٹائز چینل کی خرید و فروخت بھی کی جاتی ہے اس کے علاوہ یوٹیوب اور ایڈسنس کے ہر قسم کے مسئلے کے حل کے لیے ہم سے ابھی رابطہ کر سکتے ہیں ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے 0333-96-48753 0346-90-92-098